وغورځېد او گزار شوې. په خپله مې مات کو، کار نه مې مات کو، قسم ده. عمر مرنه مرنه زیارت ګوله ټایګر راوله شاه بازار کوه ټایګر راوله دې موسی خلکو ته، راوله دې خلکو ته، دې خلکو ته مو د خدای بندگانو د ویډیوګانې 15,000 ویډیوګانې جوړوي شي ته ګلونه راوله یو دا ډبل ټیپ کوي ګنې بندو مې ستړی ستومانه یم هسې نه مې ځان په خپله ټکولی دی. پوه شو، تم مننه پرس زړګه. پچیلې دغه زړه یې زړګیانو دا به مالا دوره گیف څوک راکړي؟ تاسو چار سو دغه څه کسانی ساڑھے ټکوي. 400 کسانی لگ لگ سپورٹ پا کیوں گئی ټول پجم الگ الگ گلونا پا کے رہو لئی رہو لئی سو خو پا کے گل رہو لئی کنا قربانم شم مننه زړګه، مننه هغه شکیلا. امیر صاحب، مننه. اے شکیلا ها تھینک یو مننه مرګرو دا سپیڈ چیلنج پورا کرا تا موبایل دی ولی مات کو قار رالے، بس غصہ شوم لگ شانتے مشکلات را من رال. او ما ته بده فون کړو ما بده سپ مینا مینا خبره کړې وې دا موبایل دې سره ما ته مال مینا بده په راکړو دغه ټیم کې، مینا څه کوي کنه په دغه ټیم کې چې پیسو غته را سپراتی وې دا مم سیزلې زه ګوره کله کله ډېر منټل یم ته خو ما سواده کې خو قسم دې په لاتو بده باندې ختلی یم په ایمان. زه کله کله چې په کار شم، زه چې کله کله په کار شم بیا ښځه نه پرېږدم اوله مې والله خیال کوه کورې ما ونه ولې مننه پریشان به دې بوزي قسم دې چې دغه ټیم کې ته راسه وې ته میشتلې بس پرې خودې مې نه والله. سما خدایا وای میری توبه خدایا توبه مننه زړګه، الله دې آباد لره خوشاله وای ظالمانو. سلونی دا سما خو دغه کسان نه ده یار اورګه، سلونی سما کسان خطاب ناتې خو نه ده، درګانو نه دا خو خطاب نه ده زړګه. مننه زړګه، الله دې آباد لره خوشاله. پوه شوې ډبل ټیپ کوي زړګو، ډبل ټیپ دراس کې کوي د الله په کتاب افغان دې شعر کنا اوله کتاب دې کنا کتاب دې خطاب. مننه دا زړګي دا څو اډه نه دي، نه خطاب نه ده، ده کتاب نه ده افغان دې زړه خطاب. توم کنا نو مې ولا واغستو پړاو کو کنا مو کتل کنا تصویر بدل دا کړې کم دې دا پیک، دا پیک اپ چې لگاولې دا کار چې لگاولې دا موټر کار اورګه چې دام پالو کم ځان سده ته خو دوا اډه نه دي ما سده درې ملکه جوړه کړې. مننه خطاب یو جهان، من قسم نن دې سخ په مشکلات کې منن دا ورځ په ماده ستیره شو قسم ده نه نه چې ما ویل غني بس نن چې نن بچ شو مال چې بس بیا بچي دې خلکو ته څومره خاندم خوشاله. آی لوف یو نو والله په دې کار کې نه ده، په دې کار کې ته ما سوې پخختی میشتلې په ایمان. او قربان زما بدل دور مینه در کړو غصه به مې در دسی دغه د غصې ټی مې دغه کې بیا دغه نه پوه شو وران که خبره او دا خیش پغی نه عشق ته که خیش ته قسم ده زه ګوره ډېر منټل شم کله کله والله دا خلک د ټولو زما قبولی او غصه کې مم قبولی دا ګوره په ځان مې داسې ساوړی لګه ودرولې ده وای دا ولې الکا تا غزان ډیر خوک کړې نو غزان مې ټول خوک کړ والله خوک کړې مې ده بس قسم ده خوک کړې مې نه ده خپل سونو مې کار نه کوه هغه مکان لا تله مې ده قصه د دې دمه دوه درې غنټې تا چل ته تلې ها کم زه ته تلې وې څه چل شو سواجه بس چات چل تا رنگ میں کلی کلی آل تا میچی تا رنگ کڑے بس آگے گاڑے واڑے خبرے اکڑے بس خوصا رالا نمک کوا خلقو تا رنگو نکنا بس خپل مانس کی سب لان جام شانتی را مغاش والا آخا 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 زرگیانو دا سکرون تا کوئی دا گلو نا پا